بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم my dear students. نن به کې خیری مونږه بل ټاپک کو Peripheral Nervous System PNS. ګوره مونږه د انسان نروس سیستم شروع کړی دی. د انسان د نروس سیستم ماته اوس د داغي مین دوه حصې دي. یو د سنټرل نروس سیستم چې په هغه کې برین او سپاینل کارډ راځي او بل زموږ سره Peripheral Nervous System دی. نو د سنټرل نروس سیستم خبره مونږ کړې ده. نن پسې نمبر دی د Peripheral Nervous System. ګوره په دې CNS کې زموږ سره سنټرل ټکی راځي. سنټرل مطلب مینس کې وشي کنه سنټرل نروس سیستم. نو د سنټرل نروس سیستم کې برین او سپاینل کارډ راتله مطلب دا د سنټر کې پراته دي. د دماغ دی او بالکل د سنټر باندې ښکته بیا زموږ سپاینل کارډ نه او دلته کې د Peripheral ټکی په دام نروس سیستم دی. هغه Peripheral نروس سیستم دی. یو دا Peripheral دی هغه سنټر دی. په سنټر کې او this is Peripheral Nervous System. Peripheral Nervous System دا دی چې د دې دماغونو د دا کیبل تارونه راوتی نروس او د دې سپاینل کارډ نوم د کیبل تارونه راوتی. نو د دې سپاینل کارډ او د دې دماغونو چې کوم تارونه راوتی دي بار ته په دې ټول جسم کې غوړې دي دغه ته موږ Peripheral Nervous System. Peripheral مطلب away from the center. د سنټر نه چې بار ته راوتی نو دغه ته موږ ذکر Peripheral Nervous System ته لکه پرس کله وته وګورئ دا زموږ دماغ دی او دا زموږ سپاینل کارډ دی. نو د دې سپاینل کارډ او د دې دماغونو د څه کیبل دی د څه تارونه راوتی دي چې دغه تارونه ته موږ نروس وایو. په نروس اوس په ډیټیل خبره کوم. نو دا په تور کلر چې ما دا څه جوړ کړو دا زما سره شو Peripheral Nervous System. کلیر د برین نه د برین سپاینل کارډ خو دی CNS دی سنټرل نروس سیستم دی خو د دې دماغونو د سپاینل کارډ څه کیبل راوتی دي څه تارونه راغلي څه تورغلي او څه راوتی دي دغه ته موږ PNS وایو Peripheral Nervous System. نو په Peripheral Nervous System هم پوه شو چې مازغه دي او ښکته سپاینل کارډ نه دغه CNS کې راځي. د دې CNS نه مطلب د مازغونه او د دې سپاینل کارډ نه تارونه راوتی دي. دغه تارونه ته موږ Peripheral Nervous System وایو. په Peripheral Nervous System باندې مزید خبرونه کولو نه مخکې د یو ټرم د ازماسو پیژنې چې تاسو په PNS باندې بیا خبرې شئ. په دې کې زما اولنې ټکی نیورون دی. نیورون څوک دی؟ ستاسو د څومره نروس سیستم د دماغ سپاینل کارډ او د راوتی کیبل دا زموږ سره اصل کې جوړ چا نه دي دا د نیورون نه جوړ دي. خو ته وګورئ نیورون زموږ سره یو سپیشل سیل دی لکه پرس دا زموږ یو نیورون دی. د یو نیورون تاسو پته ده هغه درې سی دي. دا سیل باډي د دې سیل باډي نه کچي کچي فایبرز راوتی تارونه هغه چې کچي فایبرز موږ ډندرایټس وایو او د ستې یو غټ بل تار راوتی غټ یو دغه فایبر تر راوتی هغه فایبر ته موږ وایو اگزان وته وایو او دې اگزان په دې ټاپ باندې بیا موږ سره بیا نور کچي کچي تارونه چې هغه ته موږ اگزان ټرمینل وایو. دا زموږ نیورون دی. دا نیورون یو داسې سپیشل او داسې خصوصي خلیه ده چې دا خلیه به تعالی څه اطلاع څه انفارمیشن څه میسج به جوړوي دوی به جوړوي او دا به بیا مخکې ټرانسفر کوي. ټیک ده دا خو شو زموږ نیورون. د نیورون علاوه بعض موږ سره دا ګینګلیان دی که نه ګینګلیان څه ټکی دی دې ته ګورئ. حاجي تاسو نیورون وپېژاندو نو اوس په ګینګلیان په خپله وپېژنئ. ګوره دا زموږ سره فرض کړه زه به لږ واړه لیکم دا زما سره یو نیورون دی د دې نیورون دا سیل باډي دی. ټیک ده نو دا یو سیل باډي شوه او فرض کړه زما سره بل نیورون دی دا د نیورون بل سیل باډي شوه او دا بل نیورون دی دا د نیورون سیل باډي شوه. لکه زما سره د نیورون ډېر ښه سیل باډي ما راجمع کړي داسې دا ټولې دا سیل باډیانې this is called ganglion. ګینګلیان اسانه خبره دومره ګرانه خبره نشته. ډېر ښه نیورون دي د ټولو نیورونو سیل باډیان راجمع شوي دي. دغه سیل باډیانو د راجمع کېدو ته موږ وایو دا به د سور مارکر زه راباندې کوم دې ته موږ وایو ګینګلیان ته وایو. کلیر ګینګلیان خبره ختم شوه. اوس پکې دلته کې دا نرو ټکی دی. نرو ټکی خو نرو سغاز لږ زموږ میش دی نرو به وروستو چیړو دلته به جوړ که خیري خو د نورو نه مخکې تاسو د پلیکسس ټکی وایي چې واټ از پلیکسس. ښه جناب دا ستاسو شو یو ګینګلیان. واټ از ګینګلیان؟ د کلیکشن اف مینی سیل باډي از کالډ ګینګلیان. بالفرض کا دا ستاسو یو ګینګلیان شو دا داسې دا بل ګینګلیان دی داسې دا بل ګینګلیان دی او داسې دا بل ګینګلیان دی. نو دا ګینګلیان زموږ سره د یو بل سره انټر کنیکټډ دي. لکه دا ګینګلیان دی داسې کنیکټ دی دا داسې کنیکټ دی دا داسې کنیکټ دی. دې چې دا داسې څه شی جوړ کړي داسې دا ګینګلیان چې په خپلو کې یو بل سره کنیکټډ دي دې ته موږ پلیکسس وایو. پلیکسس اسان ټکی دی ګران نشته. ګینګلیان ته الریډي وپېژاندو نو ډېر شی ګینګلیان خپلو کې انټر کنیکټ دي یو بل سره رابطه ده یو بل سره تعلق دی نو دغه څیز ته موږ پلیکسس وایو. ښه جناب اوس راځي زموږ اصل چې کوم ټارګېټ ټکی دی هغه نرو دی چې دا نرو څه شی دی. په نرو به اوس تاسو ځان پوه کوئ.
ګوره ما خو تاسو ته بار بار ویلي مخکې لیکچر کې هم دا ویلي چې زموږ دا سیسټم چې څومره د نروي سیسټم برین سپاینل کارډ او نروس دا زموږ سره د نیوران نه جوړ دي. نیوران تاسو ګوره لکه ګوره زما سره فرض کا دا یو نیوران دی لیټ سپوز زما سره یو نیوران دی ټیک ده او دا زما سره شو دا بل نیوران کلیر او دا فرض کا بل نیوران دی او بس دا درې قسمه نیوران شو زما سره ډېر شه نیوران راجمع شو په یو ځای کې پراته دي او په هغې د پاسه دا بل یو کنیکټډ ټیوشر پاسه پرده باندې کې پراته دا پکې راباندې نو دا ډېر شه نیوران چې راجمع شوي دي کلیکشن اف نیوران ټیک ده نو دې ته مونږه نرف وایو نرف دا زموږ څه دماغ دی دا سپاینل کارډ دی کلیر نو دین دا کوم تار دی چې راوتی دی دا دی یا دا تار دی یا دا نو په دې کې دا یو که زما سره یو نرف دی نټ ا نیوران دیس از نرف دا نرف دا زموږ سره ډېر شی نیوران نه جوړ یو تار دی یو غټ کیبل دی اوس دا نرفس نه دي دا مونږ دلته راغلي دي یو ټایپس وایو نو موږ د نرفس دوه قسمه کلاسیفیکیشن کوو نرو کلاسیفیکیشن یو مونږ د کار کولو په بنیاد باندې کوو چې د دې نیوران د دې نرف څه کار دی مطلب زموږ د دماغ نه څه نرف راوتی دی او څو ډوله راغلي دي کلیر د سپاینل کارډ دی دې کې زموږ سره مختلف نروس دي نو د کار په لحاظ سره زموږ سره نروس دا غټ تارونه دا کیبل دی د بجلی د تارونه ستا په جسم کې چې خوار شوي دي دا په درې قسمه باندې دوه قسمه کلاسیفیکیشن دي یو دی آن د بیسس اف فنکشن یو د کار په لحاظ سره به موږ د دې کلاسیفیکیشن کوو او بل دی آن د بیسس اف اوریجن دریم کلاسیفیکیشن دا دی چې دا نیوران د کوم ځای کې نه راوتی دی مطلب دا کوم علاقې چې هر ځای کې ته ځي خو چې کوم علاقې نه راوتی دی هغې به موږ نیوران تقسیموو نو اول دلته راشه د فنکشن په لحاظ سره به دا نروس موږ تقسیموو دا زما سره برین دی او دا زما سره دی سپاینل کارډ نو یو سینسوري نرف دی سینسوري نرف دا دی چې دا به ستا د جسم نه دا ګورئ دا ستا جسم دی دې جسم ته به دا میسج راوړي شارټ کټ خبره ده بس سینسوري نرف یا سینسوري کیبل یا سینسوري د بجلي هغه تار چې هغه ستاسو د ریسپټر نه زه به دلته ورته ولیکم ریسپټر نه مطلب ستا په جسم کې یو خاصه حصه به یې که نه هغه به یو سټیمولس ریسیو کوي نو د هغه سټیمولس نه دا میسج را روان کړی دی او چېرته یې راوړ ټورډ سی ان اس دی راوړ کلیر دیس از سیمپل دیس از کالډ سینسوري نرف په دې پسې بیا بل دی زموږ سره موټر نرف به هغه وي چې دا به ستا به د سی ان اس نه ځي چېرته په جسم کې بلې حصې ته به څه حکم وړي که نه څه آرډر وړي که نه نو دا به فرام سی ان اس ټورډ ګوره ما ورته تیر داسې جوړ کړو ټورډ افیکټر ته به دا ستاسو پیغام وړي لکه مطلب اوس لکه دا خپله ګوته دا ځای کې چې چمنومات یو سینس وشو که نه دا سینس راغی زما سره په سینسري نرف کې په چا کې په سینسري نرف کې بیا ما د خپله ګوته وچلو نو ما داسې لکه شاته مې کړه واپس نو بیا ته شاته کولو لپاره چې کوم میسج واپس په دې کې را روان دی دې لاس ته دا میسج ورته په بل تار کې را روان دی په بل نرف کې هغه نرف ته مونږه موټر نرف وایو دا اسانه خبره ده سینسر نرف چې د ریسپټر نه د جسم مختلف حصونه به تاله میسجونه راوړي ټورډ سی ان اس طرف ته او موټر نرف چې دا به ستا د سی ان اس نه میسج راوړي ټورډ افیکټر ته چېرته په یوه علاقه باندې به بیا کار کېږي که نه افیکټر ته به وړي اوس پکې خبره ده د میکس نرف دا میکس نرف څه شی دی په دې کې اکثر سټوډنټان کنفیوز دي ګوره که تاسو زما تیر لیکچر کتلی د سپاینل کارډ په باره کې نو هلته به تاسو په میکس نرف باندې پوه شئ ګوره لکه فرض که دا زما سره سپاینل کارډ دی که نه نو په دې سپاینل کارډ کې تاسو ته ما ویلو لکه دا به زه داسې لږ ډبل شو کړم دا زما سره سپاینل کارډ دی دا زما سره دا حصه ده ټیک ده نو په دې کې زموږ سره لکه دا اوس ما کراس سیکشن واخیست نو په دې کې بټرفلای غوندې کې شی ما جوړ کړی وی بټرفلای داسې دا بټرفلای غوندې کې سټرکچر داسې نو دلته کې د دې د ټورسل سایډ نه زموږ سره تار راوتی دی کلیر او بیا زموږ سره د دې وینټرل سایډ نه دا تار راوتی دی نو چې دوی بیا مخکې ځي داسې مخکې لاړ ده نو په دې کې ورېږه دا تار پکې داسې را روان دی داسې او دلته پکې زموږ سره دا څو تار داسې روان دی کلیر نو دلته کې دا یو ځای شو که نه نو دلته چې مخکې دا څه شی دی دا دیس از میکسډ نرو مقصد دا دی چې په دې نرو کې ستاسو دلته کې سینسري نرو هم دی او موټر نرو هم دی میکس نرو څه ته وایي چې مطلب سینسري او موټر نرو چې کمباین شي دغې ته موږ میکس نرو وایو نو دا خبرو سم یاد ساتئ چې ګورستان سپاینل کارډ چې څومره نروز راوتي څومره پړي دي څومره رسیانې دیز آر آل میکس نروز میکس نرو د ټوټل چې ستاسو سپاینل کارډ نه راوتی دی دا ټوټل زموږ څه دي میکس نرو په دې کې سټوډنټان کنفیوز دي نو بهرحال دا خبره به ختمه وي
ستا د سپاینل کارډ چې څومره نروز راوتي هغه میکس نرو دي او دلته کې د موټر نروز یا سنسر نروز دا دماغ ګوره دماغ کې به زموږ سره بعضې سنسر نروز او بعضې پکې زموږ سره به وي موټر نروز دا به واپس میسج بار ته راوړي او په دې کې هم زموږ سره میکس نروز دی په چا کې په دماغ لکه دا زموږ سره کمباین دی دا ټیک دا زموږ سره کمباین دی داسې نو دې کې موټر هم شته او دغه سنسر پکې هم شته دماغ کې درې قسمه ګور په سپاینل کارډ کې صرف یو قسم نروز دي د فنکشن په لحاظ سره هغه ټول میکس نروز دي او په مغزو کې درې واړه شته میکس پکې هم شته سنسر پکې هم شته او موټر پکې هم شته دا خبره ختم ښه جناب اوس خو موږ د فنکشن په لحاظ سره دا اوس راځي آن د بیسز اف اوریجن چې دا سپاینل دا نروز کم ځای نه راوتي دي نو دوه قسمه دي یو دی کرینل نروز او یو دی سپاینل نرو نو کرینل نرو به هغه نروي هغه تارونه چې هغه بر دماغ نه راوتي لکه دا دماغ شو او د دماغ چې کوم د نروز راوتي نو دې نروز ته وته کرینیل نروز کلیر او بل زموږ سره دی سپاینل نرو به هغه نروي چې هغه زموږ سره راوتي زموږ سره د سپاینل کارډ نه نو دغه ته موږ سپاینل نرو وایو کلیر نو دلته اوس یاد ساتئ کرینل نرو زموږ سره 12 دي او سپاینل نرو زموږ سره 31 دي لکه ستاره دماغونه 12 جوړې نروز راوتي دي مطلب فرض کړه چې یو نروز په دې طرف راوتی دی نو په بل سایډ باندې شي نو 12 جوړې نروز رسیانې زموږ سره لکه د دماغ د یو سایډ نه راوتی دي او بل دماغ د بل سایډ نه راوتی دي کلیر دا خبره اوس یاد ساتئ چې پکې دي کې دا 11 جوړې دي 11 جوړې خو ستاسو دي 60 نه 12 ستاسو سترګې وګونه مخ چې څومره سړي د کنټرول دي 11 جوړونه خو دې کې زموږ یو جوړه ده ویګس نرو ته وایي هغه ویګس نرو د ښکته په دې سټ کې راغلی دی او ښکته زموږ د زړه ته یا معدې ته د دې سره دی تعلق دی ویګس نرو دا ویګس نرو یاد ساتئ چې دا زموږ سره دی کرینل نرو دی کلیر دا به زموږ سره بره په سکل کې کار نه کوي مطلب په دې کوپړې مپړې کې به کار نه کوي بلکې دا سیده ښکته راغلی او د هارټ او د سټمک وغیره د دیو سره دی کنیکشن د دې نه بعد چې زموږ سره کم سپاینل نرو دا 31 جوړې دي سوري 31 نو مطلب 31 په یو طرف باندې دي نو دا جوړه دي نو بل څه نو دا 31 دي کلیر اوس په سپاینل نرو کې موږ مزید کلاسیفیکیشن کوو سپاینل نرو نه دا سپاینل نرو 31 جوړې دي کنه نو اوس ګورو چې مطلب ناخته زموږ سره دي ملا د سپاینل کارډ کته د سپاینل نرو خبره ده کوم دا 31 جوړې نو د ریجن په لحاظ سره اوس موږ د دې بیا ډیویژن کوو چې دا کم ځای راوتي دي نو ګوره دلته کې دا زموږ سټ دا سټ ټیک شو دې ته موږ سرویکل ریجن وایو نو په دې سټ کې تاسو جوړې راوتي دي هغه زموږ سره 80 سرویکل نرو زموږ سره 80 او توریسک ته وایي چې ته د دې سټ نه بخکته چې دا کومه د سینه جوړ کیږي دا ټیک شو چې دا ښکته ته موږ توریسک کیویټي وایو نو په دې کې د سپاینل کارډ ښکته ته لګا نه نو په دې سینه کې زموږ سره د رسیانې د کیبل د سپاینل کارډ نه راوځي نو هغه څو جوړې دي هغه 12 دي نو 12 اور 20 ها لمبر بیا ښکته زموږ سره پرس کا د تصویر کو تو وګورئ لکه پرس کې د زموږ سره د علاقه شو د سرویکل شو د دې نه په ښکته د علاقه زموږ سره شو دا زموږ سره شو د توریسک او د توریسک نه علاوه بیا چې دا کوم بل ریجن شروع کیږي د لمبر ریجن شو د لمبر ریجن سره راوتی دي د لمبر ریجن 5 جوړې راوتی 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ټیک ده بیا پسې سیکرل نروز دي د دې لمبر نه بیا په دقت ملا کې دا کوم علاقه چې ته موږ وایو سیکرل څه شي سیکرل نو په دې کې 5 دي 1 2 3 4 5 په دې بل طرف هم 5 کلیر او بیا په دې علاقې نه لاندې دا کوم علاقه دي د کوکسیجل ریجن وایو نو دلته کې یو راوتی یو جوړه ده نو ګوره دا زموږ سره 31 برابرېږي 8 ستاب 1 2 3 4 5 6 7 8 تاسو پسې کې دي په 60 کې علاقه کې راوتی دي 12 پسې نه کې دي او 5 زموږ سره په ملا کې دي 5 زموږ سره په سیکرل ریجن کې دي او یو جوړه زموږ سره په دغه کې د کوکسیجل نرو کې ده نو دا زموږ سره شو کلاسیفیکیشن اف نروز نو موږ هو په پیریفرل نروس سیستم باندې پوه شو دا پیریفرل نروس سیستم دی دا بیا مزید زموږ په دوه قسم باندې دي
PNS مزید بیا زموږ سره مزید په دوه حصو کې مشتمل دی. یو ته موږ وایو سیمپټیک نروس سیستم او بل ته موږ اټونامیک نروس سیستم وایو. نو په دې باندې شارټ لږ ځان پوهېږئ ځکه چې په اټونامیک نروس سیستم باندې خیر زه بل لیکچر اپلوډ کوم. نو ستا لکه فرض کړه دا زموږ سره سپاینل دا برین دا سپاینل کارډ نه وي. نو سیمپټیک نروس سیستم نه به ستا صرف او صرف کنټرول وي skeletal muscle. نو سیمپټیک نروس سیستم بس تا په اختیار کې مطلب دا په اولنټریکل اکشن باندې نه کنټرولي او بل اټونامیک نروس سیستم د اټو نه پته لګي. اټو خود به خود زموږ د جسم کې څه کارونه کیږي چې هغه انولنټری کارونه دي هغه زموږ په اختیار کې نه وي. بهرحال په دې به خیر ان شاء الله په تفصیل سره خبره کوم. نو اټونامیک نروس سیستم بس تاسو سره انولنټری فنکشنز کنټرولي انولنټری فنکشنز کنټرولي انولنټری فنکشن دیته وي چې هغه زموږ په اختیار کې نه هغه کار په خپل خود به خود کیږي. نو بیا اټونامیک نروس سیستم زموږ سره بیا مزید په دوه قسمه باندې پیراسمپتیټک او سمپتیټک ان شاء الله بیا کې خیر وایو. دا زموږ سره د نروس سیستم د پیریفرل نروس سیستم په اړه کې نن لیکچر زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شئ. ان شاء الله په نوې ټاپک کې بیا ملاقات کی. تھینک یو. الله حافظ.